بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده مؤمنان نيكانو بندگانو خيونا أو صفات بيني دودا الله رب العزت بتوفيق سرة أو من ودر صفات وخيونا بين كليو أخيراني خوي ده مؤمنانو سذكر شيو قسم خوڑلو كي احتياط كي أو دخبلو قسمونو خيال ساتي. نن بإن شاء الله أتدر شم صفات أو خوي بيانو دا خبر من طول تمعلومة دا چه دا الله دا پار مين محبت كول دا الله دا پار دشمني كول دا دا اسلام او دا توحيد دا عقيده يولو ركن ده او دا الله دا پار دا مؤمنان سر محبت كول دا موضوع دا ندخو جي پاولا كي دا خبر من تمعلومة مسلمان سره به ته محبت کې زه به ورسره محبت کوم د الله دپاره، د کافر سره زما او ستا به بغز وي د الله دپاره، ځکه زموږ سره څه ذاتیات خو یې نشته، زه پوله پټۍ خو نه دی شریک موږ سره، او نه دا مسلمانان ټول زموږ نسب او قومیز دي، په نسب کې یو دي یا په قوم کې یو دي یا بل څه موږ ورسره شراکت لرو پس مکہ کی یا پا تجارت کی نا نا دیسے دا نو دا دلیل لے پا دی چی دا محبت ہم دا اللہ دا پارا دے و دا دشمنی ہم دا اللہ دا پارا دا اولان دا زمان قصہ دا دا مسلمان چی دا چا دا اللہ سر لگی زمان گو سر لگی چی دا چا دا اللہ سر نلگی زمان گو سر نلگی و دا اللہ دا خبر دا او اللہ رب العزت دا شان دا صحابہ کرام و ذکر کردے پا سورة الفتح کے محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم كم خلق چه ده پیغمبر ملگری دي الله وي ناغوي پا کافرانو سختی او خپل منز کی پا یو بل شفقت کون کی دي مهربان دي مؤمنان پا یو بل شفقت کی پا یو بل مهربان دي زکر چه یو بل سر محبت کی او حدیث کی دا رضی مشہور حدیث دے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ پہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاث من کن فیہ وجد بہن حلاوت الایمان دری خبری جی چپ پچا کی دے با دا ایمان خون وسکی دی ایمان ام خپلی و خون دے سنگ چی با دی خوراک سخاک او دا باقی نور شیزونی و خون دے جس حدیث محسوسی گی نو دغشان دا دی ایمانم یو خون دے خو اگا چا تا محسوسی گی چا اگا دیندار اللہ والا کسی اگا دری خبری سدی ان یکون اللہ و رسوله احب ایلیه مما سواهما اللہ دا اللہ رسول سر بددے دا ہر چا سر دا محبت نزیاد محبت کی دویم و ان یحب المرء لا یحبه الا للہ دید پارا مدہ حدیثو او چی محبت کی دیو کس سرن دا اللہ دا پارا کی دنیاوی لالا چونو بانی دے دا چا سر رشتی نساتی بلکہ دا دا رشتی دا مسلمان سر اگر خالص دا اللہ دا رضا دا پارے درے مدہ دا فائدے دا پارا و ان یکرہ ان یعود فی الكفر بعد ان انقذہ اللہ من کما یکرہ ان یقذف فی النار او کفر تا واپس کے دا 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 دیسی بدیشی لکہ سنگ چی دا دا وور تا غرزی دا بدیشی نو دا ایمان خون موتا دا آغا وقت پوری نیشو سکلے چی سو پوری منگ دا اللہ دا پارا دا یو بل سرمین محبت نہیں کرے دا اللہ دا رضا دا پارا خالص او من سوا یعنی دیر لگ خلق بوینی چی ابوی دا اللہ دا پارا رشتے ساتھی دا اللہ دا پارا محبت دا اللہ دا پارا دوستی دیر خلق بوینی چی ابوی تعلقات طول اگر یا خود دا نسب پا بنیاد دی دا رشتے دا قوم دا ملک دا علاقی دا جیبی یا دا مال پا بنیاد دے و دا دیر زیاد تھی مالدار دے زکی خوال زمرہ زم عجی سیب ملک سیب خان سیب دا اگر رشتی دی چی دا دی فائدہ کا دنیا کی لگ دی رئی وقتی طور کی دی شی خو آخرت کی خوی ذرہ برابر فائدہ نیشتی او کی دی شی آخرت کی وبال جوڑ شی
نو رشتي زمنگا قبا دا اللہ درزا دا پاره هر مسلمان سر من مینا محبت کو او غا حدیث خطا اس تبا یادی کنا سی بخاری سی مسلم کی حدیث تے چی وہ قسم خلق با دا عرش پا سوری کی ولاری یو پاکی کم یو دے دو کسان ورجلانی تحابا فی اللہ او دو کسان چی دیو بل سر محبت دا اللہ دا پاره کرد اجتمعا علیه و تفرقا علیه هم پا دقی بنیاد دیو بل سر یوزے کی او پا دقی بنیاد دیو بل نجدا کی او یو حدیث کی رضی بسی مسلم کی دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویو ان اللہ تعالی یقول یوم القیام اللہ بدا قیامل پر رزدہ خبر کی این المتحابون بجلالی کم جی کی دیاغ خلق چیزا ما دے پارے دیو بل سر محبت کو اليوم اظلهم في ظلی یوم لا ظل الا ظلی نن بزا اقویلا زیور کوما اخبل سوری کی چی دی سوری نالاو ببل سوری نی نو زمانگ بنیاد دا خبری مقصد اگا دادے چی زمانگ دا محبت بنیاد اگا ایمان دے چی بچا کی سمر ایمان دے زمانگو سر دمرا محبت تاو چی بچا کی سمر بیدینی دا زمانگو سر دمرا زمانگو سر دمرا طبیعت نلگی خبر طول ایمان پوری دا و چی اسرائی سمر دیندار دے زمانگو سر محبت دیر دے اسرائی سمر پا دیندار کی کمزور دے بیدینی کی دیر دے دمرا اسر زمانگا نلگی او زمانگ چی اسرائی لگی بیا سمر لگی اسرائی بوجی دا اگو مسلمان دے سنگ اسر استان لگی مسلمان دے زمان اسر لگی اصل دادے چی مسلمان سر محبت دے خود دد دی گناونو پا اندازہ اسر زمانگ طبیعت نلگی لکه دو کسان دی تا تا مقام مقناسی دوانو مسلمان آن دی تا یو خد دیندار سره دی ظاهره که خب دا اللہ بندگی که دا بل خکار گناونم که تا بر دوانو سره یوشن محبت لری دا کم چی دیر دیندار دی دا خو واضح خبر دا مومن دا پاره چی راگر سره محبت دیر لری اولی زکی چی آگا اللہ تنیش دیر او دل تیره تیو راز ذکر کم دا کمال خبره دے دیو سر زمانگ دا محبت دیر دے بل سر لگ دا لگ دوانا مسلمان آن دے دوانا انسان آن دے دوانا دا اللہ بندگا دے وجہ دا دا چی زمانگ محبت دا اللہ سر دے نو چی دا چا سمر زمانگ دا رب سر لگی دوم رو سر زمانگ لگی پوشوی بگن لکا مسلمان بانے منگوری مین اسی او مسلمان دے دا انگریزان و بملکی اسی نم لیدل دے نم سر رابی تشتی نم خپل دے نبلا سریشتشتی بیا سرم زمان محبت یو سڑا بو چی دا عجیبه نده چی یو سڑا تاری دلی نده پی جنی نه ای جنی نه ساو سر محبت تی ولی منگو توی زکی چی دا زمان دا فل رب سر محبت تی او دا دکا رب سر چی سو کو محبت لری منگو سر محبت لرو نو اصل مسئله اللہ تا واپس کی چی زمان دا محبت دا اللہ سر دین و دا غصر دا محبت دا اللہ سر دا هر آگا چا سر محبت لرو چی اللہ سر محبت لری او دا هر آگا چا سر محبت لرو چا اللہ و سر محبت لرو لکه مثال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو گورا منگ با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ازانون قربانو ولی زکی چا اللہ رب بولی زد دا سڑی سر دیر محبت کئی دا غید اللہ سر منگم دا سڑی سر محبت کئو او دا غید اللہ سر منگم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوم را قدر کئو چی دا غد پار اخفل هر سر قربانو لو دا تیار ولی زکی چا اللہ رب بولی زد تا دگا سڑی شانو چت کڑے دے دا اللہ را بوری زد داگا سر محبت نو دگا محبت ہم دا اللہ دا پارا دے دگا محبت اغم دا اللہ دا پارا دے گورا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ او ابو جہل رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دعا گو اختی چی اللہ بری دوانو کی یو مسلمان گوری زکی چی دا زورور خلق تی دوی دلہ سب با اسلام مضبوط کی اللہ رب العزت پاو کی یو مسلمان شو اقبل اللہ توفیق ورنکو حالانکہ دوانا پا قریش کی دوانا اچت نصب والدی دوانا دیر زورور خلق دی دوانا دیر اچت تاریخو پا جاہلیت کی خدا غیو سر زمان دمرا محبت تی چی حر صداق دا پار قربانو دا قبل سرم دمرا بغض و دشمنی دا چی لانو میرا بانی مخانا لیکی حالانکہ دوانا انسان آن دی دوانا دا قریش دی دوانا عزت من خلق دی یعنی بخبل قام کی وجہ دازے چی دی یو دا اللہ سر دوستی ہو زمانگو سر دوستی دی دی بل دا اللہ سر دشمنی ہو زمانگو سر دشمنی زمان پر نقطہ خور رسے دے دی نیکان و بندگان و خوی دا دے
چی دوی د نیکانو خلکو سره د دیندارو خلکو سره دغه شان د علماو سره د خیر والا خلکو سره محبت لري د غوی زیارت لزی د غوی تپوس کوي د غوی نه د دعاګانو مطالبه هم کوي چې زموږ دپاره د الله نه دعاګانې غواړه دا د مؤمن بنده خوی دی نو دا اته دیرشم خوی دی د مؤمن بنده چې دی د نیکانو خلکو سره د علماو سره یعنی موضوع ګوره دلته دا نه ده د مسلمانانو سره محبت مسلمانان خو جملتا ټول مسلمانان راضي پکې موږ وایو د نیکانو خلکو سره خصوصا په مسلمانانو کې چې کوم ښه دیندار دي د هغوی سره محبت د علماو سره محبت د هغوی مجلسونو ته تګ د هغوی سره ناسته پاسته د هغوی تپوس کول په هغوی دوا سلام مچول د هغوی نه دعاګانو مطالبه کول چې الله نه زموږ دپاره دعاګانې وغواړه دا د مؤمن شان دی او دا د مؤمن خوی دی د دیندار مؤمن او ملک صاحب مخکې تاسو ته ووایي کنه چې موږ د یو سړي سره چې یو سړی د الله سره محبت ډېر کوي دیندار ډېر وي موږ ورسره محبت ډېر کوو نو بیا په دې مسلمانانو کې د علما الله والا خلق عابدان چې کوم دي زاهدان د هغوی سره بیا زموږ محبت په نسبت دی نورو مسلمانانو ډېر دي که نه اوس یو عالم دی یو عامي دی دواړه مسلمانان دي او دواړه دیندار دي خو د دې عالم سره د علم د لاسه به زموږ محبت هغه ډېر وي او دا فرق الله راوستی دی موته نه دی راوستی الله قرآن کې په سورة الزمر کې قل هل یستوي الذین یعلمون والذین لا یعلمون اے پیغمبر ته پوسو کړی دی خلکو نه چې آیا هغه خلک چې علم ورسره شتي او هغه چې علم ورسره نشتي دا یو شان دي یو شان دي چېرته کیدی نشي چې دا یو شان شي څنګه فرق چې د ځمکې او اسمان په منځ کې دغه شان فرق عالم او عامي کې دی بلکې د دې نه زیات د دې نه زیات حدیث کې سره ځي د ابو مسعود رضی الله عنه حدیث ته په صحیح مسلم کې چې کله څه کسان راجمع شي دې دپاره چې امامتۍ ته به څوک مخکې کېږي نو یؤم القوم اقرأهم لکتاب الله هغه سړی به قوم له امامتۍ ورکوي چې دې د الله په کتاب ښه پوهېږي که چېرته ټول په دې کې برابر وو فاعلمهم بالسنه بیا چې څوک په حدیثونو ښه پوهېږي معنی دا چې د علماو له د ترقي او د دوی دا مخکې کول د الله رب العزت کړي دي ما ورته نه دي کړي دا مقام دوی له چا ورکړی الله رب العزت ورکړی دا شان د دوی قرآن کې ځای په ځای بیان شوی دی موږ دلته د علماو فضیلت نه بیانو کې نه ما برته ډېر دلایل په دې بیان کړو موضوع په دې اوسو منټه کې هغه دا ده د نیکانو خلکو سره ناسته پاسته د نیکانو خلکو زیارت کول او نیکان چې ویلې چې په دې کې علما هم راغلو په دې کې عابدان زاهدان ټول دننه راغلو خو نیکان معنی الله ته نږدې خلک او په دې کې ښکلی دلیل د قرآن نه د موسی او خضر علیهم السلام واقعیت او شتو ته معلومه او روایت کې داسې راځي چې موسی علیه السلام یو پیر تقریر وکړو او ډېر اثرناک تقریر و او څنګه به اثرناک نه و هغه د الله پیغمبر و کله چې یو سړی په خپلو خبرو باندې عمل کوي که نه د ده په خبرو کې الله ډېر اثر اچوي نو چې بیا پیغمبر وي د هغه په خبرو کې به څومره اثر وي نو هغه تقریب به خلکو اثر وکړو نو یو کس ته تپوس وکړو وایي ستا نه زیات علم والا په دې ځمکه باندې څوک شتي نو هغه یو اندازه ولګوله د خپل علم مطابق هغه سوچ وکړو چې زه خو د الله پیغمبر یم ماته وحي راځي د نورو خلکو ته خو وحي نه راځي کنه نو چې ماته وحي راځي نو دا دلیل دی دی چې زه د الله خاص بندې ماته خاص علم راځي نو زه په دې خلکو کې ډېر پوه او د هغه جواب د دغه خبرې مطابق بالکل صحیح دی چې زمانه زیات پوهه په دې ځمکه لا اوس څوک نشتي خو بیا هم الله رب العزت هغه ته خوا چې نه هر علم د خاوند د پاسه عالم شتي نو الله رب العزت ته وایي چې نه تا له دې څه ویل نه و پکار زمنګ یو بنده دی ته دغه سره ملاقات وکړه او هغه لاړ په خضر علیه السلام پسې علیه السلام پسې او دا خضر علیه السلام یقیني خبره ده په دې کې شک نشتي چې دغه علم د موسی علیه السلام نه کم خو په دغو کې ته علم دغه زیات و دا کمې خبرې چې هغه ته الله ښوولې وې نو بیا ولې موسی علیه السلام په هغه پسې ولېږو د دې دپاره یې ولېږو
چې دته پته ولګي چې علم کده انسان ډیر هم زیات شي خو بیا به کوم کمیشتي. او الله رب العزت قران کې دا خبره کړې ده، وما اوتیتم من العلم الا قليلا، علم ته اوس نه در کړی شوی مگر لږ، په دې کې پیغمبرانو هم دي. د پیغمبرانو علم د امتیانو د علم نه ډیر زیات ته بی ګنا، یعنی موږ دغې خبره نه کوو، خو د دې پیغمبرانو علم د الله د علم په مقابل کې څه شی دی؟ هیڅ نه دی. اولې هغه قصه کې بیا څه دي چې کله خضر او موسی علیهم السلام کشتۍ کې کېناستو او یو مرغۍ راله او دا مکوخه په دې دریاب کې وواله، د هغې نه لږې اوبه راواخېستې. نو خضر علیه السلام موسی علیه السلام ته وویل زما او ستا علم د الله د علم په مقابله کې دی، څه دی؟ د الله علم لکه دا دریاب، زما او ستا علم دغه دی لکه دې مرغه چې په دې مکوخه کې لږې اوبه راواخېستې، دا زما او ستا علم. کوم ځای کې علم د الله، کوم ځای کې علم د بندګانو د الله، فرق دی. نو موسی علیه السلام روان شو لاړ په چا پسې؟ خضر علیه السلام پسې. دا دلیل دی، دې لپاره مې ته ذکر کوو چې د علماو خوا ته به زی راځي. او سبحان الله، دلته غوره انسان په هغه چا پسې ځي چې د هغه نه غوره دی. الله اکبر. یعنی دا نه چې خضر علیه السلام د موسی علیه السلام نه غوره دی، یو موږ به داسې ویلو چې زه دې کې خوسه عجیبه نشتې. خضر چې دی هغه د موسی علیه السلام نه غوره و، یو دې پسې ورغی نه، موسی علیه السلام غوره دی. دیک دی باندې د امت او د مسلمانانو او د عوام او د علما او د ټولو اتفاق دی. خو دی کې زموږ دپاره د تربیت دی که ته ډېر هم غټ شي که نه، او ډېر هم څوک یې، د علماو خواله به زی راځي. لاړ او څومره اوږد سفر موسی علیه السلام وکړو، څومره اوږد سفر. او ځان سره بوتو یوشع بن نون علیه السلام، چې هغه وخت کې هغه د خادم و بس. وإذ قال موسی لفتاه، او کله چې وی موسی علیه السلام خپل خادم ته، نو بله فایده په دې قصه کې زمونږ دوه مسلې راوځي چې هغه د دې موضوع سره تعلق لري. یو دا چې د علماو خوا ته تګ، خو موږ ته دغه ځکې پته ولګېده چې موسی علیه السلام دومره غوره دی، خو بیا هم د علم دپاره سفر کوي، د یو عالم خواله ځي چې یو مسله ترې زده کړي. ما او تا کم سفر کړی علم زده کولو لپاره؟ چا سفر کړی؟ یعنی نږدې که یو څو میټره کې چاته ووایي چې راشه یاره، نو هغه به هم عذرونه شروع کړي او پالتو خبرې. پالتو زه د پالتو په دې ویم ځکه چې دا عذرونه موږ د دنیا دپاره ولې نه بیانو؟ دغه زموږ ټول عذرونه چې هغه د دین دپاره راشي، چې کله د دین خبره راشي. دویمه خبره، ما داوی کنی چی نیکان خلق دا علماء سر و دا دیندار و خلق سر محبت لری، زیارتی کئی او خزمتی کئی. دا خزمت تا خبر کم زکی دا یوشع بن نون دا چا خزمتی کم؟ موسیٰ علیہ السلام. اللہ والا سور کرو پیغمبری والا ورکڑا. بارک اللہ فیک. دا پیغمبر سر پاتی شو، اللہ رب عزت والا پیغمبری ورکڑا، دا علماء سر جی پاتی شو. اللہ جاہل کی علم بشی، چی دا ڈمانو سرکینی ڈم بشی، دا جاہلانو سرکینی جاہل بشی، دا کنزلمارانو سرکینی کنزلمار بشی، فحاشو خلقو سرکینی فحاش بشی. اثری دا مجلس، اثری دا ملگری، اثری دا استاز، دا ماحول، دا معاشری، اکتر پانی براوانی. نو دی قصه کې د خضر علیه السلام د موسی علیه السلام په قصه کې زموږ د دې خبرو دلیل دی، نیکانو خلکو خواته زی راځي. فائدې په دې کې څه دي؟ ګوره دلایل به زه نور هم بیانوم په دې باندې، خو فائدې د ټولو لویه فائده دا ده چې په دې به الله راضي کیږي. څنګه به الله راضي کیږي؟ صحیح ده، ستا جواب صحیح ده که تعبیر لږ بدل شي. الله ولې راضي کیږي؟ به بارك الله فيك. ده جواب ده تاسي دلتا جاسي خبري ده دي عالم خواله چه موتا زو، او ده دي نیک بنده خواله چه موتا زو، او ده اغا بمجلس کی کینو، او ده اغا زیارت کو، ده اغا تپوس کو، ده اغا خزمت کو. نو موتا چه ده کور نوزو پا دی وزو چه ده اللہ ده پار روان.
لكن استاذ دلت راغلي درس هو هيك انا دلت سد دنيوي سشتي ها بيسي تقسيميږي مالونه تقسيميږي کاروبار کې سروانه ده د ویزو خبرې دي د کمپنیانو نه نو دا یقیني خبره ده الا دا کې یو سړی ډېر بدبخت یا جدا خبره ده دا یقیني خبره ده چې داسې مجلس کې سړی کښېني هغه د الله درپاره راغلی ځکه چې هغه د الله دین زده کوي ته چې د علیم او د دیندار خواله ځې راځي نه دي او سره بله سرشته شتي نه بله څه وجه شتي واضح دی چې د الله دپاره روان یې چې د الله دپاره دومره څه کوي خو تا نه راضي کېږي که نه لویه فایده په دې کې څه شوه الله به راضي کېږي او دا زموږ د ټولو مقصد او هدف دی غواړي تاسو که نه چې الله راضي شي یو د الله د راضي کولو لاره هغه دا ده دویمه فایده په دې کې دا ده لقمان حکیم دا نصیحت خپل بچي ته هم کړی و بعضو علماو کتابونو کې را نقل کړی دی چې لقمان حکیم خپل بچي ته نصیحتونه کړي بعض نصیحتونه خو قرآن کې راغلي دي بعض حدیثونو کې هم شتي یو څو روایتو کې هم راغلي او آثارو کې هم ډېر زیات راغلي دي یو نصیحت هغه خپل زوی ته دا کړی وي بچي د نیکانو خلکو سره کینه پاسه ولې وی په دوی باندې د الله رحمتونه راورېږي نو ته به ورسره پکې هم برخه والې او د بېدینه خلکو نه ځان لرې ساته که په دوی د الله عذاب راشي نو ته به ورسره پکې هم تباه شي یعنی که ته نور اسم ازده نه کې که نه د دې عالم نه د دې عبادت ګزار نه د دې مونځ ګزار نه د دې دیندار نه چې ته د هغه خواله د الله دپاره تلې د الله دپاره ورسره محبت ساتي که نور ته اسم ازده نه کې خو په ده چې کوم رحمتونه راورېږي په تا به ورسره پکې هم راوورېږي دا پوره نه دا هم لوی یره چې ته پر د الله په رحمت کې راګیر شوې نور د الله نه غواړې څه درېیمه فایده په دې کې دا ده علم به دې زیات شي خو دا لوی مقصد دی زموږ علم د علماو سره چې کینې زیاتېږي د جاهلانو سره نه علم یوازې کتاب کتو سره نه زیاتېږي یا زه بیان اورم جی بس خلک دا زر وایي ما نه نیټ کې ګورم نیټ کې کته او د علم په مجلس کې بدن سره حاضرېدل په دې کې د ځمکې او اسمان فرق دی دا کوم سکون چې دلته دی دا اوس موږ کوم مجلس کې ناست یو څومره سکون دی الحمدلله والله که دلته موږ ته دنیاوي یو غم رامخې ته کېږي هر څه رانه هېر شي خوشحاله په ارام بعض ملګري پکې راځي زه پېژنم تکلیف ته وته بیماری وته سره د هغه بیماری ناسي او سره د بیماری چې څوک ناسي خو معنه ده چې سکون وته دی دې مجلس کې ته کښېنې د دې ځینه ته ځان سره کوم روحانیت چې دلته دی او علم به مې زده کې آیا دا هغه شان کېدی شي چې ته په خپله کمره کې موبایل دې لګولی او هغې ته ناسي ها نشي کېدی د دې علماو سره دا ناسته نه ده دا هسې د سړي زړه خوشحالېږي او بل دا چې ګوره عالم نه یوازې دا زده کول نه دي چې دی څه وایي ته چې د عالم سره کښېنې پاسې که نه نو ته به د ده نه نور هم ډېر څه زده کې کښېنې پاسې به څنګه خبرې مجلس کې به څنګه کې گپ شپ به څنګه لګې غوسه به څنګه کې څنګه به کنټرولې غم خادي به څنګه کې میلمه میلمستیا به څنګه کې او دا قسم خبرې تا ته به کله معلومې شي چې کله ورسره کښېنې ورشې خواله رابطه ورسره جوړه کړي اله سړي ترې دې پته لګي او دا د صحابه کرامو طریقه وه که نه په دې کې پته نشي تاسو ذهن ته به یو دلیل لازي که نه اگر رسول صلی الله علیه وسلم چې ویلو چې په دې دروازه به کس راننوځي یا به سی جنتي به وي درې پیرې دا خبره کړې وه او درې پیرې یو کس راغ عبدالله بن عمر بیا دا کسر لانړ درې ورځې دا کسر تیرې کړې ولې تیرې کړې چې معلوماتو کې چې دی آخر کوم عبادات کوي د دې عباداتو معلومات اله کېدی شو چې عبدالله بن عمر دا کسر کور ته لاړه او که کور ته نه وې تللی نو معلومات نه کېدو یوازې خبره دا نه ده چې یاره ما خو خبرې د هغه واورېدې
نه تبه د نیکانو خلکو مجلس ته ځي راځي سره د هغوی د خبرو د اورېدو. نو دلته یو روحانیت دی، دلته سکون دی، دلته ډېر څه ته زده کولی شي. مونږ الحمد لله چې کله د خپلو استاذانو سره علماو سره کیناستو او کینو وسوم، نو دغه دغه کارونو نه دغه دغه حرکاتو نه سکناتو نه مونږ دومره څه زده کړي دي چې کیدی شي دغه دغه بیان نه زیات مونږ دغه نه دي څه زده کړي، ځکه چې عالم خو نمونه ده. دی چې څه کوي خلک دته ګوري، د دیندار سړی نمونه نه دی چې څه کوي خلک ورته ګوري. نو فایده دا شو چې علم به دي، علم به دي زیات شي، علم ډیریږي د علماو په مجالسو کې، د نیکانو خلکو په مجلس کې. او دا کم ملګري چې مونږ سره کښېني دي کې د ډېرو اوږدې اوږدې قصې دي او داستانونه دي، که مونږ د یو یو نه تپوس وکړو. اکثر ملګري هغه دي چې د سره وایي مونږ دین پېژندو نه، نن هغوی د دین مسله بیانوي بل ته، نن هغه پخپله په دین پوه دی، څه نه څه سرحده پورې لار ورته رڼا شوې ده. وجه د هغې د علم په مجالسو کې ګډون دی، د علماو سره ناسته ده. دي چې خو نه شو کېدی چې جبریل علیه السلام راشي او تا ته دا مسلې کور ته راوړي، کېږي دي چې ډډه به ولګو جبریل ته به انتظار کوو، جبریل به راځي یا به میکایل راځي او اسرافیل به راځي او ما له به خبر راوړي نه. ما و تا به د نیکانو خلکو مجلس ته ځو چې د هغوی نه څه زده کړو. بله فایده په دې کې دا ده چې تربیت ورسره د سړي کې نیکانو خلکو سره چې کینې د علماو سره دې کې د سړي څه کېږي؟ تربیت کېږي. ځکه چې په تا کې غلط څه ویني تا ته به وایي چې دا خبره دې غلطه ده، دا کار دې غلط و، داسې څوک نه کوي، داسې کوي، دې د تربیت وایي. او علما د امت د تربیت ذمهوار دي. ولې عالم ته ویل کېږي روحاني پلار؟ ځکه چې پلار د بچو تربیت کوي. دغه شان عالم دی د امت تربیت کوي. عالم ته چې مخامخ څوک هم ناسي، که هغه سپین ګیری دی، که ماشوم دی، که مشر دی، که کشر دی، کمزوری دی، خو په دغه ټیم کې د ټول د ده دپاره حیثیت څه لري؟ د بچو. دی به د دوی داسې تربیت کوي لکه څنګه چې دی په کور کې د خپلو بچو تربیت کوي. او امتیان به هم غوږ داسې ږدي لکه څنګه چې سړی مربی هغه پلار ته چې دلی تربیت ورکړي هغه ته غوږ یخودي. بلکې دا خبره ما مخکې هم کړې ده چې ډېرې پیری لږ نه ډېرې پیری داسې کېږي چې دا پلار د دې خپل بچي دومره خیر خوانوي څومره چې دا عالم د ده خیر خوایي. که نه یعنی ډېر ملګري به داسې چې پلار به هغوی ته د دین مسلې نه خوري، نه دي خوري ورته، که نه عالم لګیا دی هغوی ته د دین مسلې ښیي. څوک ډېر خیر خواه شو؟ عالم. هغه پلار ورته نه د جنت خبره کړې، نه د جهنم، نه د الله نه یېرولی دی، نه ورته عقیده خول. عالم لګیا دی محنت کوي او دته ښیي او ښیي، خدای خیر خواه دی که نه. نو د علماو په مجالسو کې دا غټې فایدې دي. الله پیغمبر ته سوی سورة الكهف کې واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. الله پیغمبر ته وی ځان ټینګ کا او ځان بند که د هغه کسانو سره چې سحر ماښام الله رابلي. د دې شانې نزول سو مونږ په مخکې ورځو کې بارک الله فيك والله دې تا ته علم نافع ښه ډېر نصیب. مشرکانو رسول الله سلم ته ووایي چې تا دا غریبانان فقیران کینولي دي مکه کې په خپل مجلس کې دا کینولي، نو مونږ له یو خاص مجلس جوړوه چې مونږ دا مخوریز او غټان خلک ولا راځو. الله رب العزت آیت راځي کوی پیغمبر نه هم د دې خلکو سره به کینې پاسي دا سحر ماښام چې خپل رب رابري. په دې آیت کې مونږ ته دا امر شوی دی چې دیندارو سره به کینې پاسي، نیکانو خلکو سره به کینې پاسي. دا د مؤمن شان دی. او ما تیر شوي جمعه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په سیرت کې یوه خبره ذکر کړې وه. صحیح مسلم کی روایت ته
د انس بن مالک رضی الله عنه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو نو ابو بکر عمر رضی الله عنه تسوي پتنی تسو زین ترازی کنه ویزی چیزو ده چا خواله د ام ایمن خواله ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا زیارت کو چلته ورسیدو نو د کمی خبرې د لاسه په جړا شو بارک الله فیک ام ایمن په جړا شو وی تازه وحی برات لاغ بنده شو دی سره غدوانم په جړا شو د دې دیندار خلکو زیارت ته کنه ام ایمن دیندار خزه ده ام ایمن الله ته نږدې خزه ده ام ایمن پیغمبر ته نږدې خزه ده د دې د لاسه د ابو بکر په شان غټ سړی ابو بکر فضیلت ډیر دی که د ام ایمن ډیر دی د ابو بکر د عمر فضیلت ډیر دی که د ام ایمن د عمر رضی الله عنهم او بیا هم دغه دواړه غټ انسانان اوچت انسانان روان دي د دې زنانه د زیارت دپاره چې الله ته راضي شي ولې ځکه چې الله دې زنانه سره محبت کوي نو ما تا به د دیندارو خلکو سره چې دا کینو پاسو تعلقات ساتو او مجالسو له ځو هغه به دې ته چې الله زموږ نه راضي شي او هغه حدیث څه ناشنا حدیث دی په صحیح مسلم کې دا روایت دی ته غوږ کېدی ښه ابو هريره رضي الله عنه وي رسول صلى الله عليه وسلم دا خبره کوله چې ان رجلا زار اخا له في قريه اخرى یو کس د خپل یو ملګري یو ورور زیارت له لاړ په بل کلي کې واغه د یو کلي نه بل کلي ته لاړ او ته سوچ کوه دا حدیث واوره او بیا سوچ کوه چې یو سړی د علماو زیارتونو له مجالسو له ځي او د دیندارو خلکو چې ده له به الله څه اجر ورکوي فأرسل الله على مدرجته ملكا الله رب العزة فملائكو كي يوم ملك راوليكو خد انسان پا شكل كي او دا كيلي پا دي دروازه كي ولا دا كيلي پا دي خلق كي انا نوتو كي دا سالي چه كده راو رسيدون دو توي اين توريد تا چرت رواني تاكو پا جندونا خد انسان پا شكل كي ناغو تي اريد اخلي في هذه القرية پا دي كيلي كي زمائي ورور دي ملگره داقا خوالا سا أغوتي هل لك من نعمة تربها علي سخيد سر كريد أغي جواب لروانيك دا سوال زمان دا پختنو سر دير مناسب دي زكي جمان دا وقت بوري نخوزو جيچارا سر سر كري ني بلکه خپلو بچولم دا گڑ ور تربیت ورکو وي جي سوك دا سر سكي تو سر دي سكوا نا رسول الله سلم وي دا زان نبا يمعان جوڑي یره چې خلکو خو کړو زبه خکوم که خلکو بدو کړو زبه بد کوم نه وی که خلکو خو کړو تبه خکې که خلکو بدو کړو تبه بیا هم خکې دا د مسلمان طریقه ده نو یې څه خیې درسره کړي دي ویلا نه نو بیا څه نه روانې چې څه د خیې درسره نه دي کړي او ته د یو کلي نه بل کلي ته روانې وی غیر انی احببته فی الله زما ورسره د الله دپاره محبت دی بس ناغوتي فإني رسول الله إليك زد الله أستاذي مستا تربته زد الله بملائكك يوم ملك يما الله را لقل مديد پارا چتال خبر دركم بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه چه الله تا سر محبت كي لك سنگ چه تردی ملگری سر محبت كي داغ الله الله تا سر محبت كي چې کله موږ د دیندارو خلکو سره کینو پاسو که او د هغوی مجالسو له ځو او د هغوی تپوس کوو او د هغوی خدمت کوو د الله د رضا دپاره الله به زموږ سره محبت کوي او دا خو موږ ټول غواړو که نه یې غواړو موږ غواړو چې الله زموږ سره محبت وکړي او ما ته اوس ته ویلي نو چې دا قصه مه کوه چې زما د الله سره محبت دی قصه څه وکړه چې د الله د چا سره محبت دی ما ورته خو به لازم محبت کوو د الله سره موږ یې بندګان یو زموږ رب دی بنده به د خپل رب سره محبت کوي عجیبه دا ده چې کله رب دی او بنده سره محبت کوي دا عجیبه ده او دا د کولو خبره ده او دا د اورېدو خبره ده زه د الله سره محبت کوم زه د الله سره محبت کوم نو موږ به لازم د الله سره محبت کوو دینه بغیر موږ مسلمانان کېدی نه شو والله د چا سره محبت کوي دا به د لوی بخاوند دی او الله دې زموږ سره محبت وکړي او الله دې زمونږ په دې زړونو کې دغه سره دا محبت د ډېر کې یو حدیث کې داسې راځي دې زیرې ته ګوره
امام ترمذي راوړی دم د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته من عاد مريضا سوک چې د بیمار ته پوس لاړ شي او زار اخا له في الله یا د یو ملګري او ورور زیارت ته لاړ شي د الله دپاره ما ووي که نه چې دیندار خلک د دیندارو زیارت له ځي د الله دپاره اواز ورته وشي د الله د طرف نه یو اواز کوونکي اواز وکړي بان طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنه منزله ته پاک ستا قدمونه پاک دي ستا قدمونه برکتي دي او په جنت کې دې ځان له ځای نیولی دی یعنی په دې زیارت باندې د نیکانو خلکو او د علماو مجالسو ته په تګ باندې موږ ته په جنت کې ځای نیولی موږ هر یو کس دا غواړي چې ده ته په جنت کې ده ته په جنت کې ځای میلاو شوي حدیث به ذکر کو دلته د فائدې دپاره صحیح بخاري صحیح مسلم کې د ابو موسی الاشعري رضی الله عنه انما مثل الجليس الصالح وجليس السوء د بد ملګري مثال دی او د ښه ملګري مثال دی اورېدلی مې دی د بد ملګري مثال دی څه په شان دی عطر فروش په شان عطر فروش څه مطلب دی عطر چې خرڅوي او د بد ملګري مثال د لوهار دی د هغه انګر چې هغه د اوسپنو د سامانونه جوړی را جوړی رسول صلی الله علیه وسلم وایي دا چې د عطرو خرڅوونکی دی اما ان تبتاع منه یا خو به ته عطر والي لویه فایده داري چې ته دې عطر والي و اما ان تجد منه ریحا طیبه او که دې ته عطر وانغستو خوشبو خو د باندې ولګي کله سړی د خوشبو دي دکان ته ورشي ریټونه وګوري ډېر زیات شي واپس راوځي خو یو مزیدار خوشبو پورې یعنی سره څه فایده خو تا ته میلاو شو اگر که ته ځان سره شیشه روانه غسته خو دومره ده چې خوشبو د باندې ولګېده دا بل چې کوم دی که دی ستا کپړې ونه سیزي غالبا دا دی چې لوهار سره ته خوا کې ناشې نو کپړې دي سوزي ځکه چې هغه بصر کې راځي د اور او د هغې سره دا کپړې وسوزي که کپړې دې ونه سوزي دې رسول صلی الله علیه وسلم وایي و اما ان تجد منه ریحا منتنه که کپړې دې ونه سوزي دې خو بد بوی به د باندې لګي اوس ګوره دې مجلس ته وګوره الحمدلله دلته دا ملګري د زده کړې دپاره راغلي دي خو د یو سړي په ذهن کې یو مسله هم کښېنه ناسته داسې به وګورو راغی موږ سره تقریبا ګېنټه کښېناستو او په ذهن کې یو مسله هم کښېنه ناسته بس یعنی د هېڅ خیر وی نه وړو څه خیر یې وی وړو اخره کې چې کوم اعلان کېږي د الله د طرف نه چې پاسي په داسې حال کې چې الله بخیلي بهی کې شریک شو بل څه خیر دی رحمتونه د الله راورېږي دی پکې ناست دی نیکیانې د دې ناستې ده ته میلاویږي ایمان یې زیاتېږي نور د الله د رضا دپاره کښېناستو وخې قیمتي شو سکون ورته میلاو شو بیا د پاره ورسره یو غم پیدا شو دا قدمونه چې راغستي بارک الله فیک دا چې ټول مولیانې ګور علم یې زده کول آسان کاری چې سړی کوشش وکړي او اخلاص پکې زه چې دې ملګرو نه په مخه تپوسونه کوم زما د عادت دی چې کوم ته نوي ځي ته م بیان لور شم عادت مې تپوس وکړم هیڅوک کوم جواب نه راکوي ځکه چې هلته څوک عادت نه دی سره یو پیر زما یو بل ځای کې پروګرام و دمام کې پروګرام و زما بیان نو بعض ملګري د دې ځینې هلته راغلي دومره شوق یو چې بیان لا هلته د دې ځینې تمام ته لاړو سره پاسه څلور سوه کیلومتره لارې ووهل جوبیل کې نو هلته ما خو عادت ته تپوس کوم نو ما یې دا مسله څنګه هغه زمونږ ملګرو جواب راکړو نو هلته کوم مولوي صاحب چې د هغه ځي وو هغه خوشحاله شو چې زه کار ما کړی دی ما ورته بیا وروسته وو چې بیان ختم شو ما خوشحاله کې دا ملګري زمونږ د مجلس نه راغلي دي ها وي دا باید دا د شي دي ما سره ولې زه را تپوس کوم چې ملګرو کې جرأت پیدا شي د خبرې یعنی دا اوس په لږ ساعت کې اته نهه فایدې د دینی مجلس بیان شوي اگر که ده پکې علم نه دی زده کړی
او کمن کیناشتو سوچ موکو پارام پا کور کی نو بیشمار فائدی بنوری مرو بس دا سره د دې چې دې سړی علم نه دی زده کړی خو خالی لاس لاندې ځکه زه تاسو ته دا وایم دا مجالس ته نه ځای نه شي ګورئ والله وبالله وتالله چې ته په دې دروازه وځې نو ته په ډکو منګولو وځې خالی لاس ما وته نه زوره دې ځي نه ګورئ او ستاسو څه خیال دی ګوره د انسانانو د قبره ته ووایم چې ته د یو درون سړي خواله ورشې شرط داری چې درون سړی عزت مني او ته خواله ورلی ستا به څومره قدر کوي که نه به کوې قدر بل یعنی دا ته به د هغه احسان نه ګڼې هغه به تا ته ووایي ستا احسان دی چې زما خواله راغلی دا د درنو خبرې دي او چې دې چې کچه خوی والی یو هغه وایي بیا راغی اوس بیا ډوډۍ خوري بیا به چیز کی دا د کچه خلکو خبرې دي بخیل کچا عادت نه د مجالسو سره چرته ناستې نه کړي دي ځینو کې درون سړی د دې سړي شکریا ادا کړي چې واپس وځي شکریا وي تاسو زموږ خواله راغلی په موږ هم د غر په شان احسان روان نو سم خیال دی چې ته د الله دپاره راشه الله به ستا څومره قدر کوي دا خو د یو عزتمن مخلوق عادت دی نو چې له دې عزتمن مخلوق هغه عزتمن رب پسې خواله ورشي او د هغه کور ته ورشي او د هغه د دین د زده کولو دپاره کښېني هغه به تا خالي منګولې راواپس کوي او ځکه روایت کې راځي چې الله ربالعزت د عرفات په ورځ د نور ډوبېدو نه مخکې عام اعلان وکړي چې د عرفات په میدان څوک دي زه وله چې څه غواړي زه وله ورکوم ولې ځکه چې نورو روایتونو کې دوی ته ویلی شي وفد الله د الله میلمانې دي نو چې دومره په الله پسې تللي دي الله وایي چې څه غواړي زه به دله درکړم کریم رب دی چې ته د دیني مجلس ته ځي او د دیندارو خلکو خواله ځي او د نیکانو خلکو خواله ځي ته به خالي منګولې واپس نه راشي او که نور ایسوم نه راوړي که نه که نور ایسوم نه راوړي د دې مجلس دا روحانیت به ستا د زړه نه نه وسي که نه څه روحانیت دلته شته که نشته ته دې مجلس ته وګوره زمونږ دې ته څومره غلی مطمئن سکون والا سړی وي چې پکې ناست وي او ته سوچ وکړې چې بازار کې به اوس څه حال ته سوچ وکړې چې په ټیک ټاک په فیس بک په یوټیوب به څه حال جوړي په کرکټ په فوټبالو کې به څه حال وي په ډیرو کې په کورونو کې د جمعې شپه ده زغیبتونه کنزلې ټنګ ټک کور به پکې هم روان وي کوم ځای کې دا مجلس او کوم ځای کې دغه مجلس و فرق دی ځمکې او د اسمان او الحمدلله ثم الحمدلله چې الله په دې دومره مخلوقاتو کې موږ غوره کړي و دې لپاره چې دې مجلس کې کیږي دا د الله احسان دی په موږ باندې ګورئ موږ هیڅ نه دي کړي خو دا د الله احسان دی یعنې دا بار خلک چې ګرځي دا هم زما استاد په شان دي که انسانان نه دي انسانان دي ځوانان دي دلته موږ سره ګوره ځوانان کښېني اکثر ځوانان دي دا چې ناست دي دې ملګري ته وګوره ده ته وګوره دا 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 ټول ځوانان ناست دي دا هماغه شان ځوانان دي کوم چې بهر په دې بازارونو کې ګرځي فرق دا دی چې دا هغه ځوانان دي چې دا الله خاص کړي دي د دې دینداري دپاره نور خو ځواني خو چې د دینداري تیلر کې نو بدن ځواني دا خو یو شی دی که نه څنګه چې د ځوان خواهشات دي د دینداره د بیدین هم خواهشات دي بیدین هم جنسي خواهشات لري د دیندار هم لري دیندار نه چې خواهشات را خالي دي بیدین هم د خېټې خواهش لري هغه دیندار هم د خېټې خواهش لري د عورت خواهش هم شته د خېټې هم شته فرق دا دی چې دی الله چانټي کړی دی د خپل دین دپاره نو په دې شکر وباسئ او هر وخت الحمدلله وایي چې الله دنه دا نعمت وانري او دا نعمت دنه الله د دې بېقدرۍ د لاسه ته الله موږ محرومه چېرته نه کړي ښه حدیث کې دا راځي ابو سعید الخدري رضی الله عنه روایت رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تصاحب الا مؤمنا ملګرتیا مه کوه مگر د چا سره مؤمن سره نو چې هغه مؤمن بیا ښه دیندار مؤمن یو عالمي بزرګ سړی د دې سره ملګرتیا کې څومره اجر
ولا يأكل طعامك إلا تقي أو استا خوراك دي نخري مجر نيكان خلك. ده حديث من أبو داود وإمام ترمذي راوي استا خوراك دي نيكان خلك أخري. ولي ولي بارك الله فيك. الله سر محبتي او چې الله سره محبت ته او تو سره محبت کې او ته قدر کې خدا ته غټ عبادت کې بلې سنگ چې ملګری وي وي راشه درشه به سره جوړ شي چې خوراک پیته خوره خوراک خورول خو بغیر راشه درشه نه کیږي دا د خلکو لپاره جدي سره عادت ته چې به جیب یو غټ لړم پروتي نه هغه د راشه درشه کیسو نه خبرې بله ده خوراک چې ته په یو سړي باندې وکې ستا دنیاوي تاوان دی که فایده ده دنیاوي تاوان دی مال کمیږي که نه که نه زیاتېږي کمیږي ظاهره کې کمیږي نه او ښځه کور کې ستړي کېږي واړه ورسره ستړي کېږي ته به د کور یعنی کارونه یا د بهر کارونه باز به پرېږدي د میلمه سره به کښېني او کېدی چې خوب درغلی کېدی چې طبیعت ته خراب نو ظاهري دنیاوي کمی پکې تاوان پکې څه نه څه شتي وختي طور اوس یو سړی دا تاوان وکړي او په داسې چای وکړي چې په هغې کې ورته اجر هم نه میلاوېږي نو تاوان د پاسه تاوان تاوان ته اسم کې نو په ښو خلکو یې وکړه که نه نو هغه تاوان وختي تورو د هغې په بدل کې به الله ډېر څه درکړي او اجر به الله درکړي الله به درنه راضي شي نو د سره تاوان دې ونه شو پوه شوې کېږي دلته را بعضې دیږي په دې ملک کې په دې ملک کې چې خبرې شروع کړي کارونه نشتې او مزدوري نشتې بیا دغو کې به بعض وینې پروګرام به یې کړي ډم به یې راوستې او مزه لا دو کې چې ویزې ولم کړي د ملک نه راوستې داسې قیمتي کاڼی دی چې د ملک نه وله ویزه هم کړي د راوستې دي سوچ وکړه څومره بدبخته دی دا سړی بدبخته نه دی پیسې ولګېدې وخت ولګېدو هر څه ولګېدو اخره کې ذلت اخره کې ګناهونه اخره کې تاوان څه ګټه وکړه او چې له دې پسې یو غریب د الله بندې راوستې وې ویزې ولا کړې وې هغه ته ویلې ځان له مزدوریې نه کوه او کور ته خرچې لېږه اجر د الله رضا د خلکو په نظر کې غټ مقام او بیا به سیدې سزا بې شماره نیکیانې او فایدې که نه بعض به غټو استراحه کړي څه کې د ملک نه پلانې راوستې او یعنی زموږ د دماغ پته نشته چې کوم طرف ته روان دي څه سوچ کوو د پښتنو ماته خو پته نه لګي د معاشرې هغه خلک موږ دلته راولو او خرچه پې کوو یا په ملک کې کور ته راغواړو خرچه پې کوو چې هغه په معاشره کې د ټولو نه نیچ خلک دي حقیقت به ووایو که څوک ورته پنکار وایي او که څوک ورته اکټر وایي که څوک ورته هر څه وایي موږ له خو هغه ساده پښتو راځي پښتانه ورته څه وایي ډم ورته وایي اوس دا ترقي نښه ده د پښتنو او د دیندارو سره دې نه لګي که نه دیندارو سره که دې نه لګي ډاکټر راوله که نه ډاکټر به ښه نه وي دې پسې انجینیر راوله استاذ د سکول راوله چې دې قوم ته بله فایده وشي که نه او بیا یو نشیس کې دا راشي ډاکټر صاحب مې راوستې دی پلانې مشهور ډاکټر که څوک تې څه تپوس کول غواړي یا معلومات زیاتول غواړي مې راشي څومره لویه فایده ده که نه زه صحیح دا موږ هغه لار وښو سړي ته چې وایي نه دینداره پرېږده وه یاره زه دینداره پرېږده وه خو بیا داسې کار وکړه چې دې امت ته بله فایده میلاو شي دې قوم ته وایي نه ډم به راولم یا لیونی به راولم بس خبری مالک کول مزده را که دکه جی بیا زمان بازورونو که ده دکه ده چیزه را کرا والی
او د ارچا سره چی پیټ کو نو زما د پته چې ما ګور عامي خبرې کړې دي نو دا به سره ولې دی او خاص دم سره به ولګي یا دی او خاص نه ونی سره نو زما ګور مقصد ټارګټ یو خاص سړی نه دی زعامه خبره نو خبره مې دا کوله چې دیندار خلکو باندې خوراک کوه دیندار خلکو سره ناسته پاسته کوه نو د تاوان نه به بچ شي د دنیا د تاوان نه هم د آخرت د تاوان نه هم او حدیث کې دا راځي اوس دې ته غوږ کېږدی ښه بدر چا خپله مرضي ده متفق علیه حدیث ته صحیح بخاري صحیح مسلم کې ابو موسی الاشعري رضی الله عنه وایي ورسول صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب سڑے با دا قیامت پورس داگا چا سر را پاسی چرا چا سر محبت ہو بس پا دی سے خبر خط مشو استاذ عمر جید کتا سودا گواڑی چرا دیندارو پا صف کی را پاسی قیامت پورس نو دا دیندارو سر با محبت کے راش درش دا گوی زیارت دا گوی خواتت تک دا گوی را وستا که غواړي چې د علماو په صف کې راپاسي د علماو سره محبت که څوک د دنیا والو سره محبت کوي د هغوی سره به راپاسي ډمانو سره د هغوی سره بېدینو سره د هغوی سره خپله مرضي ده روایت کې حدیث راځي چې یو کس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم یا رسول الله ته د هغه سړي په باره کې څه وایي چې د یو قوم سره محبت دی خو د هغوی سره ملاو شوی نه دی خیلی مجھے کہنا کو محبت ہے وہ سر دے لیکن زمان محبت چلے چاہ سر دے صحابہ وہ سر دے فضیلت تا گورا دے اللہ دے رحم و کرم تا گورا یا رسول اللہ یو سر دے یو قوم سر مینہ کی خور سر یو زیشہ ہے ندے دے بارہ کتاب سو سو آئے یا المرء مع من احب سوک چلے چاہ سر محبت کی قیامت پر بدا گا سر ہے اگر کہ دنیا کی سر یو زیشہ ہے ندے ایو حدیث کی دیسی رازی انس ابن مالک ہوئی یو بانڈا چی را گئی دا بسی بخاری سے مسلم کی دا بانڈا چی را خوصہ دا گیا نہیں انہوں نے آگا داری کیوئی امت الساع قیامت بکہ دا رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اس سے تہرے دے لکھڑے اس سے پوچھو میں کی آغم سادہ جواب ورکو یا رسول اللہ سدہ سے خاص تہرے خم نے لکھڑا خدا رجل اللہ دا اللہ دا پیغمبر سر خطیر محبت کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہیں انت مع من احببت نو بیا جتا دا چاہ سر محبت دا ہوئی سر بھئی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ وی پدگا ورچ صحابہ کرام کم خوشحال شوی دی کنا لکہ پس صحابہ کرام اسم اختر را گلے ولی بھی اختر را گلے یعنی دعوت پتہ ولی گئی دا چی منگ با ردی پیغمبر سر را پاسو سکی زمانگو سر محبت تھی زمان دا اللہ سر محبت او انس ابن مالک بے ہوئے کن او ای زمان محبت تے دا اللہ سر دا اللہ دا پیغمبر سر دا ابو بکر سر دا عمر سر معنی دا چی زم دا قوانو جی دے خلکو سر را پاسے دے دا پیغمبر سر دا ابو بکر سر دا عمر سر نو دیندارو خلکو سر چی کینے پاسے دا اوی سر برا پاسے او دا زمان دا ٹھولو ارمان دے تا او سر دا پتشتی دا بیدین مسلمانان ندی دا بدکار چی دی دوی مگر دا گواری چی پا آخرت کری دیندارو سر را پاسی یعنی تا پوستیو که چرت گواری گواری دا تا دی تا پوستیو که که نوا و آخرت که او دی بدر صحیح جواب در کئی و پا آخرت که تس گواری او زمان دا پیغام کرسی تا که خلکو تنو چی ورسی و توزا گوی ندا سوال کن چی سو کن پا تنگ تکور کی دی پا ڈمتوب کی دی پا فحاشی کی دی پا چرسو کی دی پا بنگو کی دی پا ہر سکی چی دی زدی ٹھورو تا داوے دا جواب بتخ پا زان لورکے او اللہ پتا گوا دے چی آیت تا پا آخرت کی دا دغمل گرو سر پا صدق واری دے کمو سر جی تو اس ناسی کنے دین دارو سر دا تا پوستی تو کا او زمان دا غالب گمان مطابق دوی با جواب صدر کے دین دارو سر کی دیش لکہ یو سڑے روان دے دا مدینی تے مخک کڑی دا مدینی روڑی نیوالے دے او ازم دمام تا او دا مدینی پر روڑ روان دے یا دا دمام پر روڑ روان دے او گاڑی کیلہ سو کڑی یا اللہ مدینی تم پا خیر خیرت ورسوا
وبرسيده مدينته ولي بنرس مخي بل تربت ده مخي استاد دمام تربت ده وغالي ده جي ورسي جرده مدينته ده غني شي كيري ناس تا پاس تا دا بيدين سر كوما دا مالدار او اغا مالدار چه دا غوي دين سر تعلق نده اغا يادو او دا دقا خلق و مجالس تي او دا گناونه دي او يا الله باخرت كمي دا پیغمبر سر پاس او يا الله جنة الفردوس كي دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گاونڈی تو براگی نو تا خوبا من لگ سکے کنه من تا خسنخ کاری جتے کی که چه دا غواری چه دا پیغمبر سر را پاسی دا نیکانو سر دا علماو سر دا رشتینو خلقو سر دا اولیاء اللہ سر دا بزرگانو سر مصبا کی دا غوی سر با کینی پاسی دا غوی سر با محبت کی دا غوی سر با راشد درشکی دا غوی مجالسو تا بزی رازی علا با اللہ رب العزت تا دا غوی سر دا غوی سر ملگرتیا پا دنیا و پا آخرت کی نصیب کئی نو اتا دیر سم صفت سا شو شاکر سب نا دا نیکان و خلق و سر دا علماء و سر محبت خاص محبت او دا غوی خواه تا تک دا غوی سر راش درش دا دا مؤمن بند خوی دی اللہ دی بمن که پیدا کی اللہ رب العزت تی زمان محبت دا دیندار و خلق و سر پیدا کی اللہ رب العزت تی مغل توفیق را کی چی دا علماء و پا مجالیسو کی کینو دا غوی نا علم ازدکو اللہ دی زمان حشر دا نیکان و خلق و سروکی اللہ دی منگ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا جنڈیلان دی رپاسی اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لمرگم دا نیکان و سر راولی اللہ دی منگ پا قیامت کی رپاسیم دا نیکان و سر اللہ دی منگ پا جنت الفردوس کی دا نیکان و خلق و سر یوزی کی سر زمانگ دا مور پلارا و زمانگ دا آغم شران و کشران و کمچ مڑا شیوی دی پا دی با اکتفاو کو انشاءاللہ باقی صفات با پر روانو بیانونو کی بیانو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد